لکی ڈرا کې نن خپل قسمت چې کوي سو خوش قسمت ده او په لکی ڈرا کې راځي جی ہیلو مرحبا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دے ٹول بروغ جوڑ او د جون په مزو کې بھائی نن نه سټایم مخ کې ما ویډیو کړو هغه کې ما ویلو چې دا زما 1K سبسکرایب پروشن ان شاء الله زه تاسو ته سرپرایز ویډیو درکوم نو اخر کار هغه ټایم راغې تاسو د مینې تاسو د خلوص ډېر ډېر مهرباني قزا ډېر مزه شکریہ ادا کوم نشم ادا کولې چې تاسو دومره په کم ټایم کې مال دومره سبسکرایب دومره ویورز راکړه زمار چینل سم دومره مینه وکړه سرپرایز ویډیو کوم هغه کې بلکې ډرا کیږي زمونږ سمره مینوال دي دا ویډیو ګوري نو دا ویډیو خپل مینوال ته شیر کړئ سمره چې زمونږ مینوال دي په دې ویډیو باندې کمنټس وکړئ او کمنټ سره چې کوم دی خپل د موبایل نمبر ولیکئ ځکه چې په دې سمره کمنټس راشي نو دا غینه پس چې کوم دی دا کمنټس په ذرا ټولو مو په دې باندې بلکې ډرا کوم په دې کې به چند محسوس کسان چې کوم دي لکه خوش قسمت کسان چې دي هغه په دې کې راخیږي هغه له بیا زړه خپل طرف نه چې کوم دی وینر ریوارډ ورکوم مطلب هغه گیفت شو ارس چې شو هغه بیا د خپل طرف نه زاغول ورکوم تاسو خصوصي چې کوم دی په دې ویډیو کې کمنٹس وکړئ او د کمنټ سره چې کوم دی د خپل موبایل نمبر لازم ولیکئ نو چې کومه کسان زموږ سره وینر راشي نو هغه ته بیا زه کال کوم هغه به راغواړم هغه به د خپل طرف نه وینر ایوارډ ورکوم نو څوک هم چې دا ویډیو ګوري دا شیر کړئ او کمنټس وکړئ او د کمنټ سره خپل موبایل نمبر ولیکئ لکه ډرا کې خپل قسمت آزماو کوي دا ویډیو چې کومه ده لس روز پورې محدود ویډیو ده په لس روزو کې چې په دې باندې څومره کمنټس رااله هغه کمنټس په موږ ټول لکه ډرا ته اچو او دا اخی کمنٹس پا لکی ڈرا کی چکم دے بیا با خوش قسمت کسان چی سمرا می آبا بکی بیا راخی جی نو دا ویڈیو سمرا دا ویڈیو ٹائمنگ چکم دے نو اگر دس روزی رے دس روزو کی سمرا کمنٹس کسان کولے شای نو اگر وکی جی او دا اگر نفس پر انشاءاللہ لکی ڈرا کی گی او دا بلی ویڈیو پوری غالو جی وسرا کے جی منگل اجازت دا اللہ فامان ودکلون مسافارا دغرد سر سوٹ پی درتا کو ما پما شرمی گی زکا چپ دے اشنا پغٹو خلق زان حساب وینا